بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ویورز یو ایشو چلیږي دا کم ڈیڈکشن چې شوی دی د سی ایم فلڈ ریلیف مت کې نو هغه کې ټول سرکاري ملازمینو ته سم میسج استلی دي هغه خودکار سیستم باندې وته ایمیل شوی دی هر سړی ته تللی دي خو د سیستم ایرر د وجه دوه دوه میسج استلی دوه دوه مطلب دوه دوه فیگرز پکې خولې شوی دي د ڈیڈکشن یو لک سیوا دی یو لک کم دی نو دغه لک کلیئر کوم چې دا د ایک نواله سول اسکیل پورې چې کم ملازمین دي دا وی د نیٹ پې نه دوه ورځې کټنګ شوی نیٹ پې یو گراس پې د نیٹ پې نه دوه ورځې ڈیڈکشن شوی نو تاسو خپل حساب وکړئ دغه میسیجز کې چې کم تلی دي هغه کې دوه دوه فیگرز دي نو چې تاسو کم ټیک راځي اقا دنه کټنګ شوی دی بل یو اهم خبر به دا کوم چې د دې کې د زیاتو خلکو نه سیوا پیسې کټ شوي لکه ما خو تاسو ته ویل چې د ایک نه سول اسکیل پورې دوه ورځې ڈیڈکشن دی د نیٹ پې ٹھیک شو او د 17 نه 22 پورې 15 ورځې ڈیڈکشن شوی دی د نیٹ پې نه نو اوس که د چا نه سیوا کټنګ شوی ایک نه سول اسکیل پورې څه کسان دي د هغوی نه سیوا کټنګ شوی د دوه ورځو په ځای کې 15 ورځې کټنګ شوی نو دغه هم د سیستم ایرر دی ان شاء الله نیکسٹ منتھ کے بعد اگر تاس تو مونگ واپس پر سسٹم باندھے وہ لگو تاس پریشان کی گئی ماں نو دگا ڈیر ملگری پریشان ہوں چی یار مونگ تدوت با میسیج اس راغلی نو پا دیما پریشان کی گئی صرف دگا دا ایک نسول اسکیل پوری دو رزی ریڈکشن شو دا نیٹ پینا او دا 17 نا دا 22 اسکیل پوری 15 رزی تاس اخ پلی سابو کئی چی کم ٹک رازی تاس نو دقا ریڈکشن شوی او کچان سیوا شوی نو دا بیا ریپیٹ کوم دغه د سیستم ایرر دی ان شاء الله نیکسټ منت کې به تاسو واپس پلې دغه ملاو شي نور کو د چا ته څه قسم داسې څه معلومات ضرورت وي نو زموږ نه په کمنټس کې تپوس کولی شئ تاسو به هر قسم تکلیف او چې څه معلومات غواړئ به موږ کوشش کوو چې حل کړو السلام علیکم